العیب باب دے خيار عیب کی. خيار اختیار ته وایي او عیب نقصان ته وایي. د دې باب مقصد دا دی چې یو سړي یو سودا واغېستله د چانه، خو چې کله یې واغېستله او پیسې ورغلې او کور ته یې یوړله، چې ویې کتل نه پای کې یو نقصان دی. نو اوس دې اخیستونکي ته اختیار دی چې دا شی بېرته واپس کولی شي. ولې ده چې دا اخیسته نو د روغ شي پیسې ورکړي دي او د روغ شي په نیت باندې اخیسته، په هغې کې خو دا نقصان راووته او دا هغه نقصان دی چې دا د شي قیمت کموي. دا واپس کولی شي. خيار عیب د عیب د وجې نه اختیار راتلی شي د واپس کولو. کوم پوه نه کوي. هلکه مثال په طور غوا ده، ته رالې او تا زما نه غوا واخېستله په 50,000 روپۍ. صحیح ده. تا چې کور ته بوتلله نو هغه وال کوي او داسې وال کوي چې نه سړی ورتلی شي او نه ښځه ورتلی شي چې راویلې شي. دا غټ نقصان دی که نه؟ نو دا نقصان دی. د دې وجې نه ته اوس بېرته واپس کولی شي. پوه شوی بې؟ دا ما ته تاسې مثال درکړو. دا په هر شي کې بیا نقصان راغلی شي. اوس راځئ عبارت ته ګورئ. اول عبارت ویم د صورت د مسلې او دیالوجي ترجمه. اذا اطلع المشتري على عيب في المبيع فهو بالخيار إن شاء أخذه بجميع الثمن وإن شاء رده. دغه ځای پورې یو مسله کوي، هغه دا ده صورت د مسلې وایه چې کله مشتری اخیستونکی خبردار شو په دې سودا کې نقصان دی. نو اوس دلته په دوو شیونو کې واک دی. یو دا دی چې څومره قیمت یې ورکړی په هغه ټول باندې بیا واک دی. بس نقصان دې قبول کړي چې بس نقصان دې راغلی او بس زه قبول کړم په ټول قیمت. او یا به داسې کار کوي چې بېرته د سودا ختموي، ټول پیسې یې بېرته راغلي. داسې به نه کوي چې لکه دې کې په نقصان دی، دا نقصان د 50,000 روپو دی، 50,000 روپۍ بېرته راغلي. هغه نقصان دې نشي اخیستلی، قیمت د نقصان دې نشي اخیستلی. یا سودا په حق خپلو پیسو باندې وشوله راضي شه پرې، اگر که نقصان پکې دی دا مخکې نه ولیدل اوس کې ولیده. صحیح ده. ځان غلی کړه. او یا داسې کار وکړه چې ټولې پیسې درته واله قیمت دی شی مکمل واپس کړه. داسې نه شي کولی چې لکه په دې نقصان دی پرې ورسېدله. لفظي معنی ته ګوره. اذا اطلع المشتري کله چې خبر شي مشتری علی عیب په یو نقصان باندې په المبیع په دې مبیع کې مبیع هغه سودا ته وایي. فهو نو دا مشتری چې دی بالخيار په واک باندې دی، په اختیار باندې دی. ان شاء کو شری خوښه شي نو اخذه بجميع الثمن واجب دی مبیع لرا په ټول قیمت باندې. و ان شاء رده او کو خوښه شي واپس کړي، دا سودا دی واپس کړي. وليس له او نشتری دی مشتری لپاره ايمسكه چې ایثار کړي مبیع لرا د ځان سره. ويأخذ النقصان او واخذي قیمت د نقصان دی، او واخذي قیمت د نقصان دی. کوم شي کوله وای شي. وكل ما اوجب نقصان الثمن في عادة التجار فهو عيب. دغه پوری یو مسله کوي تاسو الکه عیب څه کوي. دا عیب تعریف راځو نو په دې عبارت کې دا کوم چې مخکې ولوستو د عیب تعریف کوي.
صحیح ده کنه اوس یو سړی ارشي ته عیب وایي نه ارشي عیب نه کېږي شي کېدلی صحیح ده کنه عیب څه ته وایي عیب دې ته وایي چې هغه د یو شي قیمت کموي چې د هغې د وجې نه د شي په قیمت کې څه راځي کمې راځي دا موبایل دی که نه دا موبایل چې لکه د کمپنۍ نه راشي دا په 2000 روپۍ دی دا چې کله بیا ته کولاو شي نو د قیمت بیا کم شي که نه کولاو شي خلک دا کولاو شوی نو بیا په زر نه دي د کولاو شوی دی نو دا کولاوي نه یو نقصان شو که نه ځکه د تاجرانو په نسبت باندې د نقصان د وجې نه د شي قیمت کم چې قیمت کم شي د کوم شي د وجې نه هغه نقصان دی تعریف هم زده کړو عیب څه ته ویل کېږي چې شي قیمت کموي عند التجار په نسبت تاجرانو باندې مارکیټ کې د شي ریټ راغلی دی یوازې نو وايي وكل ما او هر هغه شی وكل ما هر هغه شی او جبا چې ثابت دي او جبا اثبت چې ثابت دي نقصان الثمن نقصان د قیمت فی عادت التجار فعدد د تاجرانو کې فهو عیب دغه شی به عیبي نقصان دی والإباق والبول في الفراش والسرقة عيب في الصغير ما لم يبلغ فإذا بلغ فليس ذلك بعيب حتى يعاوده بعد البلوغ فقد يقول مثلا سورتنا صديقي دير دي يوم مثلا کې دي سورتنا راجمه کړی الکه غلام شری کنا وړو کې غلام نابالغ غلام یا نابالغه وینځه دا چې تختی کنه په ماشوموالي کې دا نقصان دا عیب دی چې تختی د محدثین پوه شوي دا عیب دارنګې ماشوم نابالغ غلام یا نابالغ وینځه او تا واغستل او به کتابونه نو به سره کیږي دا نه عیب دی نام سره دې د وجه نه واپس کول شي به ته اختیار وته یا غلا جن دی غلا کوي دا نقصان دی پوه شوي په نابالغه معصوم غلام او وینځي دا درې خبرې عیب دی د وجه نه قیمت کمیږي لہذا د وجه نه شی واپس کول شي دا غلام او وینځي درته کوارث دي په سوالي تخدیدل مالکنا او میتیزي او مشترک کول او غلا کول صحیح شو اوس راځي دا چې کله بالغ شي کنه بالغ شي او د بلوغ نه پس دا کارونه نه کول نو دا غوري هغه تیر شي کارونه چې دې کړی هغه به نقصان نه کوي لکه دا خدا کړی دی مخکې او تاسو دومره ګرام راکو واپس والا نو وڅ کو نه چې د بلوغ نه پس اخو ماشوم مخکې کول نو د ماشوم والد حالت دا کارونه پس د بلوغ نه نقصان نه کوي او د بلوغ نه پس مرته بیرته رجوع له دغه کارونه ته به نقصان کوي شي وګورئ والإباق او تخصیدل د مالک نه د غلام والإباق او تخصیدل د مالک نه د غلام والبول او تشمتیزی فرمائل فی الفراشی و بسترکی والسرقة اغلاق والعیب دا بنقصانوی فی الصغیر فماشون کی ما لم یبلغ ترسو کولی چی بالغ شوی نی فإذا بلغا کل چی بالغ شی فلیس ذالکا نبی دق مذکورا کارونا بعیب النقصان ذکر مخی کول وصف بالغ شوی سغنه کئی کنا او حتی تردی پوری یعاوده چورو واپس شیدی کارونو تا بعد البلوغ پس بلوغ لنو ببرسی نقصان دغه بیا شروع کړ اوس یو بل مسله کې ځاړي د ناشنا مسلې شروع کړي دا وتا څنګه ورېږي دا ځکه وینځ دی واغستلا خو چې تا کور ته بوته د وینځ سره خلک جمعه جایز ده کنه غیر نکان او سره جمعه جایز ده وینځ سره تاسو معلومه ده مثلا
چې وینځلې په جنګ کې ونیوله یا د وادي غسله پیسو باندې د هغې سره بغیر د نکاح هم ودي جایز ده چې کور دې بوتله او لکه اوس سم لاس کړي د هغې د خولې نه مردار بیتله د خولې نه مردار بیتله یا د خرګونو نه مردار بیتله او په لامبلو سره ولکه په صابونونو سره او بسلګانو هم تنتله دا نقصان دی پوه شوې که نه د انسان به سر باندې در کوي دا به نقصان حسابېږي د خولې نه بیتله یا د تخرګونو نه بیتله دا په وینځه کې نقصان دی ولکه په غلام کې نقصان نه دی ولې غلام څوک ودې نه کوي نو هغه خدمت کوي د انسان نه لري دې وینځي که نه نو هغه نقصان نشو ها د خولې دي د تخرګونو دي دا به چا کې نقصان دی په غلام کې نقصان دی نه ولې دا خبره مې نه کوله کتاب ملا کړی نو څه کې والبخر او د خلی بی والبخر د خلی بوی والزفر تخرجون بی والزفر تخرجون بی عیب دا نقصان دے فی الجاریت پوینزکی وليس بعیب او دا نقصان ندے فی الغلام تشاکی وغلام کی نقصان الا يكون من داء مگر دا کوي د بیماری د وجه نه به باندې غلام کې نقصان دی د بیماری د وجه نه نقصان دی لکه تخرون دي جامي راځي یای خلک نقصان دی مړی خراب ده یای زخم دی وی په غلام کې کوي شوي الا يكون مگر دا کوي دا بدوي من داء د بیماری د وجه نه په غلام کې نقصان دی دماغ شو کنه اوس بل یو مسله کې تاسو ته وینځ دی واغستله او هغه بې پروا دي زناګان کوي یا ولد زنا ده دا په نقصان دی د وجه نه د شی واپس کولې زنا کوي بې پروايي کوي بده کې او یا څه کوي یا ولد زنا رسک معلومات شو دا به واپس شوي یا نسل ثابت کیږي دی زنا به نسل باندې اثر کیږي والزنا وزنا کول شدي وولد الزنا او ولد الزنا کېدل ولد الزنا کېدل عیب دا نقصان دی په الجاریه په وینځ کې دون الغلام نه په غلام کې وإذا حدث عند المشتري عيب ثم طلع على عيب كان عند البائع فله أن يرجع بنقصان العيب ولا يرد المبيع إلا أن يرضى البائع أن يأخذه بعينه. توجه بدا سلطان ما كان دا موبایل واغستو په 2000 روپۍ مینه دا موبایل واغست صحیح ده ما چې کله واغستو نظم سره پکې نقصان معمولی او نقصان د زما په لاس کې راغلی خو بیا زه خبر شوم چې لکه په دې کې یو بل نقصان دی هغه پکې د بائع د وخت نه د بائع سره چې د هغه وخت نه پکې نقصان یو نقصان پکې ما پیدا کو یو پکې د بخانه دی نو څه کیږي و زه چلې کنه چې وی حکم داري چې زه مبيع ورکوم شم واپس کولې د موبایل سره دا والا څه ولی ما هم په نقصان پیدا کړی نو زه به دې کار کوم چې تاسو ووایم چې نقصان دا هغه څنګه چې نه نقصان د کوم سامان نه کړی دی نقصان قیمت راځي خو شوي کنه او کو بای خوشاله هغه اغستون خرڅون کې یو ستګ راځي دا د نقصان راوځي د کوم څه ما د وخت په نقصانو دوستي اشر راځي ان دنه شوي وای وإذا حدث كالشرا بداشي وإذا حدث عند المشتري سر عيب يو نقصان فلمبيعه
ثم اطلع بدا خبر شي على عيب فيوب النقصان ماني كان شغب النقصان عند البائع بائع وقاضي بائع سره شکل د مبيعه دا هغه وخت نه پکې کوي نقصان نو فله جایز دي د دې مشتری د لپاره اي يرجع شروطه في بائع باني بنقصان العيب فنقصان د اشترا بسبب د عيب نقصان راکا پیسې راکا ولا يرد المبيع او نه واپس کوي ټول مبيع دا نقصان قیمت بدلیخه الا ان يرضى البائع مگر دا کو راضي شي بائع ان ياخذه واخذ مبيع بعينه زاد كل دا زاد وایي دغه فکر راځي ها بعيبه دي بعيبه ډېر دی کنه بعينه کو دې څنګه لګیږي ګورئ الا ان يرضى البائع مگر دا کو راضي شي دا بائع ان ياخذه واخذ مبيع لرا بعيبه بنقصان خلفه ايش قالوا